السلام علیکم ګرانو کتونکو دا ټایم تاسو باقاعده وینئ چې زموږ د بیلډونا کاسمیر پاکستان کمر ڈرا د خیر سره د خالی پورز باندې کېدو والا ده دا هغې دپاره کومې تیاریانې دي نو هغه شروع دي او هغه تیاریانې څه داسې دي چې ډېر سیزون انشاءالله برابر شولو او مزید هم انشاءالله برابرېدو والی تقریبا 70,000 کسانو موږ سره ډبی جمع کړي دي 70,000 موږ سره کوپنې راغلي دي او په هغې کې اوس موجوده حالاتو پورې تقریبا 1,900 کوپنې خو موږ تقریبا ویستې دي تاسو باقاعده ویډیوز کتلی شئ او نن د 10 بجو نه بعد به دوباره موږ چې دی نو 200 کوپنې به موږ نورې مباسو موږ 1,000 سلیکټ کولی خو مے بی چې انشاءالله موږ تعداد 1,100 ته ورسو 1,100 کسان سلیکټ کړو د لایف راتللو مطلب زموږ داسې دی چې کوم انعامات موږ ویلي چې انشاءالله دغه انعامات به ورکوو د 22 لک روپیو انعامات ورکوو تاسو باقاعده کتلی شئ بهترین فریج چې دی نو مطلب دغه دوه فریجونه دي تاسو باقاعده دا کولی وونه ڈولنس ڈولنس ریلائبل ہے جی دا ڈولنس چدے نو مطلب فرجو نے دی دو فرجو نے دی پکی ردے نے علاوہ دا زمونگ سر چدے نو دا دا سی یو کلاو کا یو تے کلاو کا پرے دا گو رہے دا دا سی دا گا دی واشنگ مشین دی کلاو کا یو کلاو کا جاری ہوئی دا داسې واشنگ مشین دي چې د دې په باره کې هغه دکاندار دا خبره کوي کولاو بس یو کولاو خیر جاری وي ځه او کولاو شو چې کوم یو 4,000 کولاو بس هغه باغ اغستې ښه چې کوم دواړه کولاو خیر ده نو دا داسې چې کوم واشنگ مشین دي چې وې دې ته بل لرګې نیسي په لرګي به وخی اوم بنماتیږي او د دې نه علاوه د دې کوالټي دا ده چې دې کې معمولی صرف د صرف استعمال مو کې نو دې کې باقاعده چې نو کپڑے بستا سو مکمل صفا کیږي دا به موږ د خیر سر پر ڈرا کې ورکو زموږ د بیلډونا کاسمیر پاکستان ڈرا را روانه ده د کسٹمر ڈرا ده او پاری کې تقریبا موږ س دا وځت کی د تاسو باقاعده کتلې شي جی ماشاءالله ماشاءالله تاسو ګورئ جی دا سه کول الک سر خو دې پریوت خا خا دا سر دغه دی مونږ سر دغه دا تاسو کتلو شی جی دا فریجونه دی کو نه فریج نه فریزر دغه دی دا واشنگ مشین دی دا واشنگ مشین دی اله کا یو خو ګوره لکه مطلب دا تاسو سړې ګیر در کینو بیخ وستل نه دی په کار ټیک دج نه ماتیږي لکه عام چې کوم واشنگ مشین وي نو هغه به داسې وي چې لکه اوس یو کس دا واشنگ مشین لکه اوس فرض کا بل یې والي نو هغه مطلب د دې دا مشین کوم دی کوم موټر دی دا په لاس ودرېږي خو دا په لاس نشي ودرولی دومره لکه دا سټیبل دی ډېر مزیدار دی او انشاءالله په 20 تاریخ باندې پنج سال دی ورنٹی دی جی پنځه کال دی ورنٹی دی خیر سره او دا تاسو ته موږ دا نه چې موږ واشنگ مشین خرڅو زموږ د بیلډونا کاسمیر پاکستان په ډرا د خیر سره روانه ده پاره کې موږ دغه انعامات ورکو چې په دې کې د 22 لک روپیو انعامات دی په 22 لک روپیو انعاماتو کې واشنگ مشین لس واشنگ مشین دی دوه پکې فریجونه دي بهترین فریجونه تاسو واشنگ مشین با قاعده کتلی شئ دا وګورئ دا واشنگ مشین دي تاسو به قاعده دا کتلی هم شئ د دې علاوه چې کوم نور انعامات دي په دې کې سرو زرو والی په دې کې سرو زرو چې کوم میخکی دي گتمی دي هغه هر څه چې دی نو په دې کې اویلیبل دي دا هر څه به د خیر سره ورکول کیږي په 20 تاریخ باندې د پیښور ښار په یو مقامی شادي حال کې زموږ دغه د خیر سره ډرا ده او دې کې زموږ د بیلډونا چې کوم کسٹمرز دي هغې ته دعوت دی هغې به راځي بالخصوص هغه کسان چې هغې زموږ سره په دغه ډرا کې راغلي دي موږ یو قوراندازي کړې ده په هغه قوراندازي کې د هغې نومونه راغلي او باقاعده فری آف کاسټ مطلب هغې ته به دغه انعامات ملاویږي خو صرف دومره ده چې قوراندازي ده 1,100 کسانو ته به انعامات ملاویږي 1,100 انعامات دي 1,100 انعامات دي 1,100 انعامات دي چې تر اوسه پورې د ټي وي په یو پروګرام کې به تاسو چرته نه وي کتلي 1,100 انعامات موږ ورکو په دغه انعاماتو کې تاسو دلته نور عمر سره کتلی شئ داسې انعامات زموږ نور روان دي په دې کې درې موټر سایکل دي د دې نه علاوه په دې کې درې موټر سایکلونه علاوه دې کې چې دنه موږ سره د یو عدد عمرې ټیکټ دی عمره ده په دې کې موږ سره او د دې سره سره چې دنه دا تاسو کتلی شئ چې دلته موږ سره دا وګورئ جی
باقی دا پکې ترماسونه پکې دي تقریبا ډېر سل کو 50 50 پکې دادی او بالکل دا ګورو جی دا هغه ترماسونه دي د دې ترماسو والے سره دکاندار مونږ ته دا ګارانټي راکړي چې اتو غنټو کې دي کې چې یخ شولا نو مونږ ذمہ وار یو جی دا والی دا والا ستا شو نه دا کې واچو بس او دې کې ګورو جی دا دین علاوه پدې کې جنن دا ګوري دا پدې کې دا جگ دې دې کې شپږ ګلاس دي دې سره ماشاءالله باقی دا دا به هم دې ته ملاوي دا خو وړې نامات دي دا غټ نامات په باره کې تاسو مو ویلي چې موږ سره غټ نامات پدې کې جنو دې کې جنو موږ سره غټ نامات کې موټر سایکل دي درې موټر سایکل دي یو پکې د عمري ټیکټ دی واشنگ مشین دی سلائی مشینونه دي پکې کمبلې تاسو باقی دا کتر شي بهترین کمبلې دي دا چې دنو دا دغه خو سره دو فرجونه دي او دې سره چې دنو د دین علاوه دا دا زموږ خلی سیان دي کنه خدا خو دا دې بس ټیک شو دا موږ اسریان اورته لګو خو اسریان دا اسریان دي تاسو باقی دا اسریان هم کتر شي یو دغه کولو کې سید الله دا هم کولو کا تاسو دا سلائی مشین هم باقی دا کتلې شي دا اسری دا اسریان دا دې اسریان 15 کال 15 کال ګارانټي ده کنه لس کال ګارانټي دي اسریان وارنټي ده بل خصوص وارنټي ده دي دین علاوه پدې کې جوسری دي بهترین جوسری جنن مطلب اگر مونږ دې کې اگست دي راو یو جوسر دلان راو ورته یو جوسر روان تاسو باقی دا کتلې دا سیسیز چې خلک انعاماتو کې اوسې سو ورګي دا جوسر دی نه به ماتي دا جوسری دی نو دا انعاماتو کې د سیس به ورکو چې انعاماتو پورې محدود نه لکه بازي بازي خلک انعامات ورکې سي فضول انعامات ورکې دلته به بهترین نامه تاسو راشي جی سلائی مشين کتلې شي په 20 تاریخ باندې زمونږ د بلډونا کشمیر پاکستان را ده پای کې موږ د 22 لک روپیه انعامات ورکو تاسو به د 20 تاریخ باندې د پیښور خار په مقامي شادیال کې زمونږ د غډ را ده تاسو به دې کې ان شاء الله دار سګوري دین علاوه دا خو لګي انعامات دي سروزر والی یا د سډیر سونو نورم دي او دې سره سره چې د درې موټر سایکل دي هغه به هم د خیر سره ماشومان سایکل په دې کې شته دی په دې کې جنو ټریسټ شته دی په دې کې جنو موبایل په کې باقاعده شته دی موبایل په کې دي ډېر موبایل دي بهترین موبایل دي چې نن اجمل لغه راغس نه اجمل موبایل قیمت څومره دی موبایل قیمت 14000 روپے 14000 روپے سور ل 0 روپے دا موبایل قیمت دی او د دین علاوه چې دنو نورم ډېر زیات انعامات دي مطلب د خبردار چرتا سو دغه ډرا چې کوم زمونږ روانه ده دا د پاکستان یو برانډډ کمپنی بلډونا کاسمیټکس پاکستان دغه کمپنی چې دنه دا لانچ کړي او ان شاء الله ډیر زر تر زر به تاسو د خیر سره د دینه مستفید کیږي او تاسو به دغه ډرا ان شاء الله په پیښور خار په یو مقامی شادیال کې به د خیر سره تاسو موږ سره ان شاء الله انجوای کوئ جی نو تاسو ټول ډیر ډیر زیات مننه کوم نن به هم لس بجې ان شاء الله موږ کوشش دا وی لس بجو نه بعد زمونږ د یو 200 کوپن موږ ته پاتې دي اگر 200 کوپن به موږ لاو لس بجو نه بعد او دین علاوه چې کوم کسان ته هم د کوپن د چا سره کوپن دي زمونږ د بلډونا کم کوپن چې سره موجودی پای باندې سیریل نمبر دی تاسو زمونږ په دغه نمبر باندې زمونږ چې کوم د اسپیټال نمبر دی 03002022805 یعنی 03002021805 باندې تاسو کال کوي تاسو موږ خپل سیریل نمبر د خپل کوپن غ سیریل نمبر موږ ته وایي موږ په لیپ ټاپ کې سرچ کوچ آیا تاسو موږ سره ډرا کې راغلی یا نه راغلی ځکه موږ سره اویا زره کسانو کوپن جمع کړی وي په دې کې موږ د 22 لک روپیه انعامات ورکو یو پکې عمره ده درې موټر سایکل دي فریجونه واشنگ مشینی وړی واړه انعامات ډېر زیات دي د دیوال غړې دي په دې کې موبایلونه پکې شته دي په دې کې د زنانو جوړې شته دي سروزر والی سروزر میخه کی سروزر ګوتمی ډېر سیزونه پکې شته دي خو د کوشش به تاسو دا کوي چې تاسو موږ ته کوپن نمبر وایي کوپن نمبر نه بغیر به بالکل ناراضي چا سره هم چې کوپن موجود دی هغه کوپن باندې به تاسو موږ دغه ډرال راځي بغیر د کوپن نه به څوک هم ناراضي هغه کوپن والا چې کوم موږ سره دغه ډرا کې راغلي تاسو موږ نور ویډیو زما په دغه پیج باندې تاسو باقاعده کتلی شي او زموږ چې کوم بلډونا کشمیر پاکستان کوم پیج دی هغه نه هم موږ لایو یو برای مهرباني تاسو دغه پیج هم شیر کړئ او چې خلکو ته پته ولګیږي زمونږ بلډونا کاسمنټ پاکستان د پی ایس کیو سی اے پاکستان سټینډرډ کوالټي کنټرول اتارټی نه رجسٹرډ ده زه د کوم نه اونر یم زه دغه داولرم زه بهترین سټینډرډ کوالټي سیزونه تیاروم زه شکر الحمدلله خپل فیکټری لرم
بہترین کوالٹی کی زمنگا د میدے د پاره شربت راغلی چې بلډونا گیس کیور صرف نومې دی او د اغه شربت کوالٹی دا چې صرف دو چمچ د میدے د پاره تاسو استعمال کله فرض کې وکسوي چې ما ډیر خوراک وکړلو او خوراک ربانه بوت شلو اغه مون پختانه اکثر یو خبر کوي کور پر دیو نخټه خو خپل خو مون خو دې ته نه ګورو نو کو ډیر خوراک مونږ وکړو دا غینه بعد مونږ اکثر بیا ګورو چیرې خوراک ربانه بوت شي نو پکاردار چې مونږ یو دو چمچ د بلډونا گیس کیور صرف نه استعمال کوو د هومیوپاتک بهترین میډیسن پکې استعمال شوی دی دا نه چې ارزی توګه باندې بس تاسو مسله واریږي تاسو به د خېټې دننه کومې مسلې دی هغه به انټرنلی توګه باندې مکمل ان شاء الله واریږي تاسو ضرور زموږ سره د شپې نن شپې لس بجو نه والا تر د یولس بجو پر دولس بجو پر بیا ځلی بیا مونږ یو 200 کوپنې مونږ سره پاتې دي هغه به ان شاء الله مونږ کولاو پرون تاسو کتلیم دي زړې ویډیوګانې تاسو به دغه پیج باندې کتلی شئ او د ټولو ډېر ډېر زیاته مننه کوم خوشحاله اوسئ مننه.